TRIANGLA. نو ټراینګل چې کوم دی نو دا هم د دو الفاظو نه چې کوم دی نو ساز دی. یو چې کوم دی نو ټرای او بل چې کوم دی نو انګل. ټرای مین 3 means 3 and angle means angle या vertex. دا چې کوم دی نو موږ خیر وروستو په ډیټیل سره ووایو خو په دې کې چې کوم دی نو 3 نو 3 انګل شیپس چې کوم دی نو څه ویلی کېږي ټراینګل ویلی کېږي. نو په دې ټراینګل ته په اردو کې ویلی کېږي مثلث یا ورته ویلی کېږي تیکون. تی مطلب 3 کون مطلب دا دی چې انګل. نو درې انګلې وي په دې کې. مثلث مطلب دا دی چې او د دې دا سازیږي داسې مثلث. نو دې نه چې کوم دی دا ظاهریږي چې زموږ سره په ټراینګل کې چې کوم دی نو درې انګلې وي او درې سایډونه وي. نو موږ به دا ډیفاین کوو څنګه a closed shape having 3 sides and 3 angles. نو درې سایډونه وي پکې درې انګل وي. سایډ چې کوم دی نو دا لاین ته ویلی کېږي. انګل چې کوم دی نو دا زموږ دپاره څه لږ نوی شیز دی. دا به موږ انشاءالله په ډیټیل سره اوس وایو. نو دا خیر د ده سمبل چې کوم دی is this is the symbol of a triangle او دا شکل هم دی ښه. نو اوس 3 sides او 3 angles چې کوم دي نو هغې ته څه ویلی کېږي هغه کلوز شیپ ته چې کوم دی نو ټراینګل ویلی کېږي. So this is A, B and C. This is a triangle. This is side A, this is side B and this is side C. And this is let angle alpha, this is angle beta and this is angle gamma. نو دا داسې یو شیپ دی چې دا د ټول نه اول خبره چې دا کلوز دی. په دې کې زموږ سره څونه سایډز دي سایډز 3 دي. یو A دی بل B دی او بل C دی. انګلز چې کوم دی نو هغه هم زموږ سره 3 دي الفا بیٹا اینڈ گیما. نو درې سایډونه او دا شانته کې درې انګلې. اوس انګل دې شي انګل به ډیفاین کو انګل اردو کې ورته زاویه ویل کېږي او دا ډیفاین کېږي the union of two rays having common end point. دوا ریس چې کله راوځي شي او د هغو په یو پوینټ باندې کې ټچ شي نو د هغې نه شی سازېږي انګل سازېږي. اوس ری څه ته ویلی کېږي ری چې کوم دی نو دس از ری. یو لاین وي لاین چې کوم دی دا لاین دی زموږ سره دس از لاین چې دواړو طرفونو ته چې کوم دی نو غشي وي. چې کله یو طرف کټ شي نو دا زموږ سره ری شولو او دا چې کوم دی دا زموږ سره لاین سیګمنټ دی. ها تو the union of two rays having common end point is called angle. نو دا زموږ سره یو انګل دی. so let this is alpha. نو انګل چې کوم دی نو دوه ریس چې کله راوځي شي نو دا انګل شو. let دې ته موږ سنګل وایو نو دا یو ریس شو دا بل ریس شو دا کامن پوینټ شو نو this is also an angle. اوس انګل چې کوم دی نو دا هم زموږ سره یو کوانټیټي ده. نو دا اوس میجر کېږي په څه کې د دې یونټ څه دی
نو د دې یونټ چې کوم دی کوم چې موږ بدلته میتھمیټکس کې استعمالوو نو هغه دی زموږ سره ډیګري. نو ډیګري د یونټ دی او دا څنګه طریقې سره دا کېږي نو په یو سرکل کې دننه چې کوم دی زموږ سره 360 ډیګري وي. څومره ډیګري 360 مطلب چې 360 وړه وړه حصې دا کا د دې په چې کوم دی دا 90 شولو بیا داسې وړه وړه دا چې کوم دی 100 شولو 180 او دا چې کوم دی 270 او په آخر کې کوم دی 360. نو په یو سرکل کې دننه زموږ سره 360 ډیګریز وي. دغه شانته کې د کله چې زموږ سره دوه لاینونه داسې راشي نو دې په منځ کې چې کوم انګل دی زموږ سره هغه دی 90 ډیګري. نو دا د انګل چې کوم دی ناب کولو طریقه شوله. سو نو ټرایینګل څه ته ویل کېږي؟ ټرایینګل از ا کلوز شیپ هیوینګ 3 سایډز اینڈ 3 انګلز. انګلز اوس موږ وپېژندل مطلب چې 3 ګوټونه وي په هغه کې دغه شانته کې 3 ورټکس وي په دې کې خو هغه چې کوم دی کلوز شیپ وي. لیټ زه داسې ووایم نو که موږ دې کې وګورو نو 1 2 3 درې انګل پکې دي خو دې ته موږ ټرایینګل نشو ویلی ځکه چې دا کلوز شیپ نه دی. ښه که دا کلوز شیپ وی او 3 ورټکس وي نو هله به چې کوم دی نو موږ دې ته ویلی شوی. سو نو دا د ټرایینګل باره کې ما یو څو خبرې وکړلې. آی هوپ چې دا کلیر شوي تاسو ته.